آیا تاسو پوهیږئ چې یو کوچنی تېروتنه ستاسو فیسبوک د تل لپاره بندولی شي؟ دا چې څنګه خپل اکاونټ یا فیسبوک پاڼه خوندي او محفوظه وساتو. په دې ویډیو کې مې درته 15 هغه مهم قوانین چې د فیسبوک د اصولو مکمل خلاف دي تشریح کړي دي. ویډیو تر پایه وګورئ، په دې هر څه به مو سره خلاص شي. ډېری خلک په کلونو خواري او محنت کوي، خو په ډېره معمولي غلطۍ یا په یو وړوکي پوسټ یا په یو وړوکي خبره باندې فیسبوک د تل لپاره ستاسې هغه پاڼه در وتړي. او هغه څه چې فیسبوک تقریبا په نړۍ کې د 2 میلیارډ نه زیات استعمالونکي لري. نو فیسبوک نشي کولی چې هر یو ته رسیدګي وکړي. د دې لپاره یو سیستم جوړ کړی دی او هغه ټول په مصنوعي ځیرکتیا یا په ارټیفیشل انټیلیجنس باندې مخې ته ځي. نو که تاسې دغه لغات یا دغه جملې حتی په ټوکه کې هم وکاروئ، نو فیسبوک احساسات او دا شان نه لري او ستاسې اکاونټ د تل لپاره بندولی شي. دا چې فیسبوک ډېر شمېر زیات قوانین لري، خو ما په دې ویډیو کې تاسو ته هغه 15 مهم قوانین چې موږ او تاسو پرې خبرېږو هم نه، خو مشکل راته جوړولی شي. په اوله برخه کې له موږ او تاسو سره سپم او تکراري لینکونه دي. دا چې یو لینک یا یو پیغام په مسلسل ډول په هر ځای کې پوه شي، دا په دې معنا ورکوي چې تاسو یو غواړئ څوک دوکه کوي او د خپلې ګټې په خاطر استعمال کوي، نو فیسبوک ستاسې اکاونټ درته تړي. ځکه فیسبوک همیشه کوشش کوي هغه استعمالونکي د فیسبوک باید محفوظ وساتل شي. په دویمه برخه کې فیسبوک نه غواړي چې تاسې د فیسبوک نه یو تن واخلئ او بل ځای ته بوځئ. د مثال په ډول د یوټیوب لینک چې په فیسبوک کې ډایرکټ ورکړئ، نو فیسبوک تاسې ته شاید اخطار درکړي. تاسې به ډېر شمېر خلک لیدلي وي خپل د یوټیوب لینک په کمنټ کې ورکوي. هغه په دې خاطر چې په خپل پوسټ کې د یوټیوب یا د بل څه لینک ورکول د فیسبوک د اصولو خلاف دي. نو شاید په دغه مورد کې فیسبوک تاسو ته اخطار درکړي او ستاسې فیسبوک د خطر سره مخ شي. په دویمه برخه کې موږ سره بې ثبوته معلومات خپرول دي، یعنی هغه معلومات چې ثبوت ونه لري، په ځانګړي ډول د روغتیایي پاملرنو په باره کې یا د انتخاباتو په باره کې یا د جنګ په باره کې. د مثال په ډول یو څوک راځي وایي چې مثال چې دغه بوټی د سرطان د ناعلاجه مرض لپاره 100% کار کوي. دا د فیسبوک د اصولو خلاف کار دی. یا مثال یو څوک راځي او غلط خبرونه خپروي. د مثال په ډول د ایران او د اسرائیل جنګ چې په دې کې به تاسو لیدلي چې ډېری خلکو شکایت کوي چې زموږ د فیسبوک اکاونټونه یې تړلي دي. نو کوشش وکړئ معلومات د هغه باوري سرچینو نه ترلاسه کړئ په کومو چې اعتبار کېدلی شي. په درېیمه برخه کې موږ سره خشونت لرونکي انځورونه دي. مثلا یو ځای کې یو څوک پروت دي او وینه پرته یا د یو چا بېعزتي شوي او هغه ستاسې د اکاونټ نه خپاره شي، نو شاید فیسبوک ستاسې فیسبوک پاڼه محدوده کړي او یا یې بین کړي، ځکه خشونت خپرول د فیسبوک د قوانینو خلاف کار دی. د دې ترڅنګ که تا لیکلي چې مثال خبره دغه پلان کې کس مړ دی، راشئ دا وګورئ، یا یو څوک ښایي چې هله دا څه رقم وژل کېږي، نو کوشش وکړئ د دغه شان د شیانو نه ځان وساتئ. په څلورمه برخه کې له موږ سره د تاوتریخوالي برخه ده چې یو له خطرناکه قوانینو څخه بلل کېږي. یعنې کله چې موږ کوشش وکړو څوک تاوتریخوالي ته راوبلو، حتی که په ټوکه ولې نه وي، بې نزاکتي دې ډېره مات. که یو چاته د حیواناتو نومونه واخلو یا ورته د ځناورو نومونه واخلو، نو دا د تاوتریخوالي په معنا ده. فیسبوک یې ډېر زیات جدي ګڼي او تاسې ته کله هم اجازه نه درکوي چې دغه شانته مشکلات د فیسبوک نورو استعمالونکو ته جوړ کړئ، ځکه فیسبوک تاسې له ټوکې موکې نه پېژني او دا هر څه جدي اخلي او ستاسې اکاونټ د خطر سره مخ کولی شي. د مثال په ډول موږ ډېر کله وایو د پلانکۍ دې مړ شي، یا دې په پلانکي دغه شانته وشي، یا دې په پلانکي هغه شانته وشي، که نه؟ نو دا ټول هر څه چې دي دا د فیسبوک د اصولو او قوانینو مکمل خلاف دي او فیسبوک ستاسې فیسبوک پاڼه شاید د تل لپاره وتړي. پنځمه برخه یې چې تر ټولو زیاته خطرناکه ده هغه د کرکې او نفرت خپرول. د کرکې او نفرت په برخه کې تر ټولو مهم تاسې کله په قوم یا په دین یا په یوه ډله باندې د نفرت خبرې خپرې کړئ. د مثال په ډول د یو دین خلک تاسې وښیوئ چې مثال هندوان به درته وښیم چې موږ ډېر کله هندوانو ته توهین کوو او په یو بد نوم یې یادوو. که چېرته موږ ورته عمل وکړو، نو شاید فیسبوک زموږ اکاونټ د تل لپاره وتړي. نو دا وو هغه 15 مهم قوانین چې دلته به یو ځل بیا درته خلاصه کړم. په اول سر کې بهرني لینکونه خپرول، په دویمه برخه کې بې ثبوته معلومات خپرول، په درېیمه برخه کې خشونت لرونکي انځورونه یا ویډیوګانې خپرول، څلورمه برخه کې تاوتریخوالی دی، پنځمه برخه کې چې تر ټولو خطرناک دي کرکه او نفرت خپرول دي، خاص کر بیا د یو دین یا د یو قوم توهین کول. د مثال په ډول د فلانکي دین خلک ټول حیوانات دي یا دا دي یا هغه دي. کوشش وکړئ له دغه شان نه ډډه وکړئ. که خدای نخواسته چېرته له دغه شان د مشکلاتو سره مخ شو، نو دا چې باید څه وکړو، نو کوشش مه کوئ چې نور پوسټونه وکړئ. موږ او تاسې به ډېر شمېر خلک لیدلي چې فیسبوک
پر بعضې محدودیتونه ولګوي هغه بیا راشي په فیسبوک کې پوسټونه وکړي چې مثال خبره ماته کمنټ وکړي یا راته لایک وکړي تر څو مې فیسبوک اکاونټ خلاص شي. دا هیڅکله ګټه نه کوي. تیری درته مشکل دا جوړوي دا چې مې تاسو ته وختي وویله فیسبوک د مصنوعي ځیرکتیا په مرسته دا ټول شیان مخته وړي. نو هغه چې کله وګوري چې په تاسې بیا دغونه بیروبار جوړ دی یا تاسې هڅه کوئ چې هغه کم مشکلات چې تاسې جوړ کړي دي یا کم څه مو کړي دي په هغه باندې مطلب یو رقم ته پرده واچوئ. نو فیسبوک چې کله وګوري چې تاسې مطلب هله ځله کوئ یا چالاکي کوئ نو کېدای شي تاسې ته نور مشکل هم جوړ کړي. بس ښه خبره دا ده چې هلته د اپیل اپشن ورکړی دی. بس هماغه اپیل وکړئ او نور غلي پاتې شئ. کوشش وکړئ هغه معلومات یا هغه مشکل درته پېښ شوی دی د هغه مطابق یا د هغه کوم چې ما یاد کړه تاسې ته په ویډیو کې هغې نه مخنیوی وکړئ او په تمه اوسئ. تاسې کولی شئ د چټ جي پي ټي نه په استفادې یو ښه پروفیشنل ایمیل ولیکئ او د فیسبوک د سپورټ انباکس له لارې تاسې کولی شئ فیسبوک ته واستوئ او نور په تمه اوسئ. کوشش مو کوئ چې بیا ایمیل وکړئ ځکه فیسبوک تاسې ته حتما جواب درکوي. که نن یې درنه که سبا یې درکوي که سبا یې درنه که بل سبا یې درکوي. دا چې زموږ ویډیو همدومره وه. زه به کوشش وکړم هغه لغات یا کلمې یا جملې چې زموږ او ستاسې فیسبوک ته خطر پیدا کولی شي د دې ویډیو د یوټیوب په ډسکرپشن کې واچوم. په فیسبوک کې ځکه نشم خپرولی ځکه شاید ماته د همدې له لارې هم مشکل جوړ کړي دا چې مې تاسې ته دا خبرې وکړلې ځکه فیسبوک ماشین کاروي او د ماشین په ذریعه باندې هغه اساس لغات یا جملې راخیستلی شي او زموږ او ستاسې فیسبوک پاڼه یا اکاونټ بندوي. نو که تاسې غواړئ چې هغه کلمې یا جملې چې هغه وپېژنئ په یوټیوب کې د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به تاسې ته هغه ټول کلمات یا لغات یا هشټیګز یا کیورډز چې ورته وایي هغه به ټول تاسې ته هلته پیدا شي. ویې ګورئ او د هغه نه مخنیوی وکړئ. تر بیا لیدو پورې د الله په امان.